زمونږ نن چې سیکنډ ټاپک دی هغې کې به مونږ نن ګورو ایچ ټي ټي پي کلاینټ چې مونږ نور تھرد پارټي سروسز کله هم اکسس کول غواړو یا هغه کال کوو نو هغه به څنګه کوو لارول کې نو نارملی تاسو پی ایچ پی کسټم پی ایچ پی کې چې کار کوئ نو کرل به دا کېدای شي تاسو یوز کړي نو هغې په ترو باندې خلک کوي او لارول کې دې دپاره یو خپل دو کلاینټ جوړ کړی دی هغې ته وایي چې ایچ ټي ټي پي کلاینټ نو لیټ سے یو کنټرولر کریټ کوو او دلته کې یو راوټ جوړو اے پی آئیز اور اے پی آئی کنٹرولر ہاں جی ہاں اے پی آئیز یو راوټ مونږ جوړ کو یو بل سیز هم به دې وساتت سره تاسو ته وښیم انډرسکور انووک نارملی چې کله کنټرولر کې مونږ یو فنکشن کال کوو نو راوټ کې ورته وښیو چې دا زمونږ کنټرولر دی او دا زمونږ فنکشن دی که ان کیس مونږ صرف کنټرولر ورته منشن کو او فنکشن ورته نه ښایو نو دې څه کوي چې بای ډیفالت د انډرسکور انووک فنکشن کال کوي صحیح دی که یو فنکشن کنټرولر کې چېرته یو فنکشن وي نو بهتره دا ده چې بس انډرسکور انووک فنکشن ډیکلیئر کوي او راوټ کې صرف کنټرولر نیم ورکوي نو دی به اټومیټکلی به دا فنکشن کال کوي نو دې کې لیټ سے مونږ ته صرف دا یو فنکشن پکار دی نو مونږ هغه سټور انډیکس شو وغیرہ چې کوم به کریټ کولو نو هغې ضرورت نشته دلته کې مونږ یو ویب سروس کال کوو لیټ سے ګیټ هب یو اے پی آئی کال کوو چې هغه مونږ ته د هغه یوزر ټول ریپوزیټریز وښیي چې هغه د یوزر څومره ریپوزیټریز کریټ کړي دي نو د دې طریقه دا ده چې ایچ ټي ټي پي دا یو کلاس دی د دې سره به کالن بیا چې کوم سروس تاسو کال کوئ د هغې ډیټا ټایپ به لکه هغې ریکویسټ اینډ پوینټ چې کوم ټایپ وي ګیټ دی پوسټ دی پټ دی ډیلیټ دی څنګه چې مخکې مونږ جوړولو د هغه اینډ پوینټ ټایپ به دلته کې ولیکئ لیټ سے مونږ یو ګیټ یو آر ایل کال کوو صحیح دی او د هغې اینډ پوینټ مونږ سره دا دی api.github.com ها دلته کې مونږ یوزر نیم ورکو چې کوم یوزر دپاره دا مونږ ته پکار ده ریپوزیټریز او فارورډ سلیش ریپو دا یو اینډ پوینټ دی چې دې په ذریعې سره د دې یوزر ریپوزیټریز تاسو ته دا ریټرن کوي دا هر کس صرف پبلک صحیح ہے لکه مثلا github.com عامر اوس مثلا عامر شهزاد پروفایل د چې تاسو لاړ شئ نو دا ریپوزیټریز تاسو ته ټول دلته کې شو کېږي دا کوم چې پبلک ریپوزیټریز دي که د ان کیس پرایویټ ریپوزیټریز کریټ کړي دي نو هغه مونږ ته نه شو کېږي نو دا ان پوینټ چې دی نو دا مونږ ته همدغه ریپوزیټریز لیست راکوي اوس د دې کله چې دا مونږ کال کو نو دې په ذریعې سره بیا مونږ د هغې نه ډیټا راغستی شو مثلا زه ورته وایم چې دا ډیټا ما ته جیسن فارمیټ کې راکړه صحیح دی اوس چې دا مونږ کله کال کو اے پی آئیز دی وایي چې دا یو آر ایل ناٹ فاؤنډ مې بي چې مونږ څه غلطي کړي ریپو GitHub API api.github.com/users ها د مخکې یوزرز دی او بیا دا
او بیا هغې نه بعد ریپوز. صحیح شي. نو دا اینډ پوینټ زمونږ غلط و. آئی ہوپ چې اوس به دا کار کوي. صحیح. نو دی مونږ ته ټول چې څومره د یوزر ریپوزیټریز دي هغه ریسپانس کې جیسن فارمیټ کې مونږ ته ریټرن کو. مثلا مونږ عامر شهزاد والو وګورو. نو دی بس 4 ریپوزیټریز د پبلک دي. نو آئی ګیس چې د مونږ ته 4 ریزلټس راکوي. صحیح دی. او بیا د هغې ریپوزیټریز ډیټیلز دي. که دا مونږ ان کیس فرنٹ اینڈ باندې شو کوو نو یو ویو به ورته جوړه کړو. ریسورسز کې ویوز کې لیٹس سے APIs ڈاٹ blade ڈاٹ PHP او زه دویم چې دی کې مونږ ته دا څه شو لیٹس سے گیٹ هب ریپوز او دلته کې دا ګیټ هب چې کوم ریپوزیټریز دی هغې باندې مونږه لوپ لګوو 1 by 1 دلته کې شو کوو. نو فار ایلس لیٹس سے repos is $sign repo او د دې ریپوزیټریز نیم کم دی دا دی نیم. نو دی به څه وکړي چې کوم ریپوزیټریز مونږ دلته نه پاس کړي دي دا به دلته نه ویو مونږ ریټرن کړو او هغې ته به دا ریپوزیټریز ګیټ هب والا پاس کړو. ګیټ هب جیسن. صحیح دی که څه کنفیوژن خو نشته که نه آسان دی. مونږه ګیټ اینډ پوینټ کال کو او د هغې چې کوم ریسپانس دی جیسن کې هغه مونږه ویو ته پاس کو او ویو کې دې باندې مونږه لوپ چلولو او هغې کې صرف نیم شو کو. نو آئی ہوپ چې دی به مونږ ته ټول ریپوزیټریز چې کوم دي نو هغه راکوي. دلته کې empty no repos found. صحیح دی. نو د یوزر چې کوم دی نو 4 ریپوزیټریز دي نو هغه مونږ ته دلته کې شو کوي. همدې طریقې سره مونږ دا اینډ پوینټس ویب سروسز والا کال کوي شو. دا خو سمپل اینډ پوینټ و چې دې کې دا ټوکن موکن وغیرہ ضرورت نه و. که داسې ان کیس اینډ پوینټ وي ویب سروس وي چې هغه پبلک نه وي او هغه مونږ ټوکن په تھرو باندې به کال کوو لکه څنګه مونږ API جوړه کړي او ټوکن نه بغیر نه اکسس کیږي نو هغه هم کال کېدی شي. نو هغې دپاره یو اگزامپل اخلو. لیټس سے ویدر دا اوپن ویدر یو API ده. لیټس سے کوم ځای کې وه دا نو د دې هغه طریقه ده. د دې API چې کوم ټوکن دی هغه د کویری سټرینګ کې اخلي لکه URL کې and app ID equals to نو دا چې کله دې اکاونټ جوړ کې نو تا ته یو ټوکن درکړي نو هغه ټوکن چې دلته کې ورکې نو بیا به تا ته دا ریسپانس راکوي. ادروایز دا به ریسپانس نه راکوي. که دا مونږ اول
کې چک کو د دې ټوکن موږ سره دا دی نو لیټس سي دا موږ دلته کې ورکو او دا یو آر ایل کې موږ پیسټ کو نو دې موږ سره دغه شان رزلټ راکړي صحیح دی او که دا اپ آی ډي ان کیس موږ ورنکو یا غلطه ورکو نو دی به انویلډ اے پی آی کی او دا څه ایرر به ترو کوي نو دا هم ایزی طریقه ده بس همدغه ایچ ټي ټي پي ګیټ یو آر ایل کې به دا ورسره اپینډ کړي صحیح دی نو هغه اینډ پوینټ به کال کړي نو دی به موږ ته هغه شان رزلټ راکوي لیټس سي ویدر جیسن نو جیسن فارمیټ کې به دی موږ ته دغه رزلټ راکوي صحیح دی ها او که دا مونږه فرنٹ اینڈ ته لیږو نو هغه طریقه ده ویدر جیسن او بیا فرنٹ اینڈ کې لیټ سي مونږ ورته وایو چې یاره دا ویدر انفارمیشن هم مونږ ته شو کا نو H2 ویدر لیټ سي او زه وایم چې د دې سټي چې دا مونږ ته اول هغه شو کا څه د سټي نیم کوم ځای کې دی دا دی نو ویدر نیم او بیا د هغې چې کوم د ویدر ډسکرپشن دی لیټ سي کلاوډي دی یا سنی دی یا وټ ایور دی نو هغه دی مونږ ته شو کوي نو ویدر دا ویدر اینډ پوینټ د ویدر انډیکس باندې دا سٹور ده او هغې کې د بیا زیرو انډیکس باندې ایرې ده او بیا ډسکرپشن دی دې کې څه مسله خو نشته که نه آسان دی دا ویدر چې ویدر ویریبل دې کې دا ټول ریسپانس موږ سره پاس کیږي دا کنټرولر نه او هغې نه موږ څه راواخیستو نیم راواخیستو ویدر نیم او بل موږ چې کوم دی نو دا ډسکرپشن راخلو نو دا ډسکرپشن په ویدر انډیکس کې بیا ویدر کې بیا زیرو انډیکس باندې بله ایریا ده او هغې کې دا ډسکرپشن سټور دی نو هغه موږ سمپلی راواخیستو او دلته کې مو شو کو نو که دا موږ ریفریش کو نو آئی ګیس چې اٹ شوډ ګیو اس ریزلټ نو لندن کې دې ټایم کې دا او که نه دا صحیح ده خو ریل ټایم ډیټا راکوي که دې کې مونږ پېښور ورکو لندن په ځای باندې او جی سټي پېښور کې دې ټایم کې هیز دی هیز څه ته وایي اوس دا کتل غواړي یا دون شان دی وایي هیز څه ته وایي هیز meaning a slight curation of the lower atmosphere typically caused by the unstandard meaning in Urdu غبار هغه د ګردې دي مړه ګردې مردې دي که نه نو یا که دلته کې اسلام آباد ورکو بیا ګورو چې څه وایي کلیر سکای شین اسمان دی صحیح دی بونیر بونیر وایي چې دا
دا دنیا په نقشې کې نشته فی الحال. دې کې ما په خیال چې غمي کاما کې چې ورکې کنه کنټری کوډ بیا کې دې شي راولي. نو موږ څه ورکو پېښور دی بونیر او دې سره به پاکستان ورکو که افغانستان. نه نه راخلي باجوړ. ورکې دې ته لیټیټوډ او لانګیټوډ زم پاس کېږي. پارکف زمونږ د دې مطلب دا و چې د اے پی آی زمونږ څنګه کار کوو. خو دې کې خو دا اے پی آی کی چې دا مونږ یو آر ایل کې لیدلې ده چې ان کیس مونږ ته وایي چې هیډر کې یو ټوکن هغه ایکسپټ کوي لکه څنګه مونږ اے پی آیز کریټ کړي وو او ټوکن چې دی هغه مونږ ته هیډر کې به رالیږي خلک. نو دې سره به څه کوو هغه به څنګه لیږو. نو هغې دپاره لیټ سې یو بله اے پی آی ده دا موږ ته یو اے پی آی ده چې هغه موږ ته موویز ریټن کوي پاپولر موویز. صحیح دی. خو دا اے پی آی چې دا موږ نه ټوکن غواړي هیډر کې نو هغه به موږ دې طریقې سره پاس کوو. یو فنکشن دی with ټوکن. صحیح دی. او دې ټوکن کې دې فنکشن ته به هغه ټوکن چې کوم موږ ته د اے پی آی راکړي هغه پاس کوو لیټ سې اے بي سی یا سمثینګ. نو کله چې هغه ټوکن موږ پاس کوو نو دی به موږ ته بیا دا اے پی آی چې دا کال موږ ته سرف کوي. دا به هغه بیرر هیډر کې چې موږ څنګه پوسټمین کې به کولو نو هغې طریقې سره به دا اټومیټکلی هغه هیډر ته ایډ کړي دا ټوکن او دا اے پی آی به کال کړي. صحیح دی. او دې طریقې سره به دی موږ ته خپل رزلټ لیټ سې جیسن کې راکړي. لیټ سی اٹ ان ایکشن. نو دا هغه ټول موویز دي پاپولر موویز چې هغه دو موږ ته دلته کې راکوي. مثلا ریزلټس کې د دې پاپولیریټي او داسې ډیټا ټایټل د دې دا دی د دې مووي نو دغه شان په دې فارمیټ کې موږ ته ډیټا راکوي. او نو هغه په د دې چې کوم اے پی آی ده نو کې چې هغې دپاره دو ځان له اینډ پوینټ جوړ کړي. نو هغې اینډ پوینټ به هلته نه ډاکومنټیشن نه موږ وګورو که زه څه اینډ پوینټ یا څه
آپشن نو بس هغه به موږ به یوز کو. او بهر کې د یوز کولو طریقه هم دا ده، دلته کې اینډ پوینټ به ورکو، او که ټوکن پکاري نو دلته کې به ټوکن ورکو، یا گیٹ ریکویسٹ ہے، پوسٹ ریکویسٹ ہے، ډیلیټ ریکویسٹ ہے، وٹ ایور ریکویسٹ ټایپ دی هغه دلته کې منشن کو. نو دې طریقې سره به دې موږ ته دا انفارمیشن راکړي. اوس مثلا د دې نه موږ ته ریزلټ پکار دی، ریزلټس. نو جیسن کې وته موږ منشن کوي شو چې موږ ته جیسن کې ډیټا ریټرن کا، او د کم انډیکس موږ وایي چې موږ ته صرف ریزلټس راکړي، نه دا ټوټل پیجز، ټوټل ریزلټس، پیج 1 دا موږ ته نه دی پکار. نو که دا موږ ریفریش کړو نو دی به موږ ته هم د دې کی والا چې کوم ریزلټ دی هغه راکوي. صحیح دی. اوس دا موږ هلته لیږو فرنٹ اینډ باندې شو کوو. نو هم دې طریقې سره موویز، جیسن اور لیټس سے ریزلټس دا موږ فرنٹ اینډ ته به ولیږو، او بیا فرنٹ اینډ کې به همدغه شان دا هم موږ شو کوو. لیټس سے HR popular movies، او دا فور ایچ لوپ به دلته نه کاپي کو، دلته به یې پیسټ کو، دې په ځای باندې به موږ سره راشي موویز، مووي، او دا هر مووي موږ ته څه پکار دی؟ ټایټل دی، څه ورکړي یو ټایټل، ټایټل نو موویز فاوند. اوس که دا موږ ریفریش کو، I guess چې it should give us GitHub repositories, weather, popular movies. نو دا ټول هغه موویز دي چې کوم پاپولر دي. نو همدې طریقې سره موږ هغه ویب سروسز چې هغه موږ نه ټوکن هیډر کې غواړي همدې طریقې سره کال کوي. ټول هم ده کې اوس که تاسو وګورئ که نه، ده کې که تاسو وګورئ دا ټایم لږ زیات اخلي. صحیح دی. نو دی څه کوي؟ بای ډیفالټ چې اول دا اینډ پوینټ کال کی، صحیح دی، هغه ریزلټ دې کې سٹور کی، بیا دا اینډ پوینټ کال کی، لکه سیکوینشل فلو کې را رواني، بیا دا اینډ پوینټ کال کی. مونږ غواړو چې دا ټول کالز چې دي دا کنکرنټلی سینډ کی، لکه یو بل ته انتظار نه کوي. صحیح دی. نو هغې دپاره هم دو یو جوړ کړی دی، هغې ته وایي چې HTTP پول. نو سوري آی ګیس چې څه دی دا HTTP client concurrent requests پول. صحیح دی. HTTP پول نو موږ به څه وکړو؟ یو HTTP پول به کریټ کړو. لټ سه دلته کې موږ ته وایي چې ریسپانسز. صحیح دی. او د پول فنکشن چې دی دا یو کلوجر ایکسپټ کوي، یو فنکشن ایکسپټ کوي پیرامیټر کې، او دې کې دننه به بیا موږ خپل چې څومره کال دي هغه به دې کې موږ ولیږو. لټ سه دا یو ایرر ریټرن کوي، او دې ایرر کې موږ اول دا کال لیږو. نو زه ورته وایم چې HTTP نه څنګه فارمیټ دی پول، اور بیا یا گیټ یا پوسټ یا وٹ ایور ای، نو هغه فنکشن به کال کوي. دې دا لیټ سه موږ دا کال کوو، دا یو صحیح دی. نو د ریسپانسز کې به څه راځي؟ د دې ریکویسټ د دې اینډ پوینټ چې کوم ریسپانس دی
هغه به دې کې سٹور کیږي. اوس که دا مونږ ډي ډي کو یا ریټرن کو ډالر ساين ریسپانسز او دا ټول مونږه کمنٹ کو نو آئی گیس چې اٹ شوډ ګیو اس دی گیٹ ہب تھنک نو ریسپانسز گیٹ آئی گیس چې جیسن نو ڈاکومنٹیشن کسی پول گیٹ ریسپانسز زیرو ہاں دې په زیرو ریسپانس زیرو انډیکس باندې چې کوم ریسپانس دی هغه مونږ ته جیسن فارمیټ کې راکړه. نو د امیر شهزاد چې څومره ګیټ هب پبلک ریپوزیټریز دي نو هغه به دې مونږ ته دې فارمیټ کې راکړي. اوس که دا مونږه داسې هم کوی شو چې دا مونږه الیس اوس لکه ریسپانسز زیرو ډیر زیات کلیر نه دی چې زیرو انډیکس باندې کم ریکویسټ پروت دی. نو که دا مونږه الیس د دې کریټ کوو نو ایز څه ته وایم چې ګیټ هب صحیح دی او بیا ګیټ نو بیا دلته کې زه ورته ویلی شم آی ګیس چې مونږ ته د ګیټ هب والا چې کوم ریسپانس دی د هغې جیسن راکړه. څه کې نه ده کې خو نور څه کار نه او جی او دا مو راوټ کې ورکړی دی چې نه دا خو مونږه راوټ کریټ کړی دی که نه لکه یو مونږه راوټ کریټ کړی دی چې کله دا راوټ کال شي نو دا کنټرولر کال کیږي دا انووک فنکشن کال کیږي. اوس د انووک فنکشن کې مونږه تھرډ پارټي سروسز کال کوو او دا بلټ ان فاین لکه نارملی خو مونږه کنټرولر کې بیا خپل فنکشنز ډیفاین کوو شو انډیکس کریټ سٹور وغیرہ خو که ان کیس هغه به مونږ ورته دلته کې منشن کوو چې زمونږ کنټرولر دا دی او فنکشن دا دی خو که ان کیس زمونږ کنټرولر کې یو فنکشن وي نو د هغې دلته کې راوټ کې بیا منشن کولو ضرورت نشته خو هغه فنکشن چې دی هغه به ډالر ساين ډالر انډرسکور انووک په نامې باندې کریټ کړي نو دا به اتوماتیکلی بس لاراول کال کوي بیا او بیا دې کې مونږ دا ویب سروسز کال کوو. نو عمدې طریقې سره دا مونږ ته لکه پول کې کنکرنٹ ریکویسٹ لګي اوس مثلا دا ویدر اے پی آئی چې دا مونږه د پول کې لګو دا اینڈ پوائنټس چې دا خو به دا هر ویب سرویس کوم ډاکومنټیشن او به ورکړي کنه لیټس سے ایگزیکټلی هغه به تاسو دې ته لاړ شئ کنه واتس اپ اے پی آئی ډاکومنټیشن مثلا نو دې کې به دو ورکړي چې دو اینڈ پوائنټس کم دی او کم اینڈ پوائنټس د پاره ده ابا څنګه کال کوي هغه پورا ډاکومنټیشن دو دلته کې ورکړي د فیسبوک ډاکومنټیشن نه دا ډیر زیات کلیر نه دی سوري دا دم د فیسبوک پروډکټ دی لیټس سے دا ولا ګورو دی موویز اوس مثلا دا یو ویب سرویس دی دی موویز د دو اینڈ پوائنټس چې دی او دو دلته کې ورکړي دي مثلا مونږه پاپولر موویز والا اینڈ پوائنٹ قتل غواړو پاپولر موویز دا دی صحیح دی د دو اینڈ پوائنٹ دا دی api.dmoviesdb.org/3 دا ښکاري صحیح نه صحیح دا د دو اینڈ پوائنٹ دی نو دا چې کال کې د دې ریکویسٹ ټایپ ګیټ دی
صحیح دی او دو دلته کې اگزامپل هم ورکړي دي دو اتورایزیشن ټوکن چې دا غدا ده دا چې کله تاسو د کې اکاونټ جوړ کړئ نو دا ټوکن به دو درکې دا چونکه زه لاګ ډن یم نو ځکه دو ماته دلته کې خپل ټوکن هم ښیي صحیح او بیا همدې طریقې سره دو دا اگزامپل ورکړی دی چې څنګه به یې کال کوي او دا کسٹم پی ایچ پی کې چې کله کوي نو دا سیز به کوي که لاراویل کې کوي نو بیا د دې ضرورت نشته سمپلی بس دا چې څنګه مونږ کال کړی دی ایچ ټي ټي پی ګیټ او دا دو اینڈ پوائنٹ به کال کی صحیح دی خو دا دو ټوکن چې دی دا دو هیډر کې غواړي لکه څنګه مونږ ویب سرویسز کریټ کړي نو هیډر کې نو هغې دپاره طریقه دا ده چې ایچ ټي ټي پی ویت ټوکن یو فنکشن دی دې ته به هغه ټوکن پاس کی او بیا به هغه اینڈ پوائنٹ کال کې چې کوم اینڈ پوائنٹ دو ورکړي ډاکومنټیشن کې مثلا دا دی نو دی به موږ ته دغه ریسپانس راکوي کوم ریسپانس چې دلته کې اگزامپل کې به ورکړي دی نو په دې فارمیټ کې به دو موږ ته خپله ډیټا راکوي داسې چې هر یو ویب سرویسز تاسو یوز کوئ هغه به ډاکومنټیشن خامخا دغه قسم لیکلي یا به تاسو ته ایمیل باندې راکوي یا به هغه خپل سایټ کې ډاکومنټیشن ورکړي خو دې ډاکومنټیشن نه بغیر خو به تاسو ویب سرویسز نشي کال کولی چې اینډ پوائنټ ته پته نه وي چې هغه څه دی او د هغې ټایپ څه دي نو هغه به دغه ډاکومنټیشن نه وګورئ بیا به دغه قسم کال کوئ صحیح دی دا که تاسو ته ان کیس کنکرنٹ ریکویسټ پکاري نو هغه به دې طریقې سره پول به جوړ کړئ صحیح او بیا پول کې به دننه هغه ریکویسټ چې څومره تاسو لیږل غواړئ هغه به ولیږئ نو تاسو ته به هغه ریسپانس راشي ریسپانس که تاسو فرنٹ اینڈ باندې شو کوئ یا واټ ایور هر څه ورسره کوئ نو بیا هغه ستاسو خپل کار دی اوس مثلا دې ته دې پول کې مونږه موویز والا اینڈ پوائنٹ هم کال کوو او دا اینڈ پوائنٹ چې دی دا مونږ نه ټوکن غواړي ټوکن مونږ سره دا دی ہاں جی وہ جو بھی تھرڈ پارٹی سروس ہو ہر ایک کا اپنا اپنا طریقہ اور وہ ہوتا ہے کہ وہ کس طرح آپ کو ٹوکن دیتے ہیں کچھ سروسز ایسی ہوتی ہیں کہ جب آپ اکاؤنٹ کریٹ کرتے ہیں تو آپ کو ای میل کرتے ہیں کہ آپ کا ٹوکن یہ ہے اب انہوں نے جو کیا ہوا ہے تو وہ یہاں پہ ہمیں شو کراتے ہیں یہ ان کا ٹوکن ہے جب آپ اس ویب سائٹ سروس میں اکاؤنٹ بناتے ہیں تو آپ کو یہ ٹوکن یہاں پہ شو کراتے ہیں کہ آپ کا جو ٹوکن کریٹ ہوا ہے وہ یہ ہے اگر آپ نے اے پی آئی کالز کرنی ہو ان کی تو اس ٹوکن کے ساتھ کال کریں گے ادروائز یہ کام نہیں کرے گا وہ اس کا تو الگ ہے اس پر ہم نے ایک دو کلاسز لی تھی کہ ہم جن کے لیے مطلب ہماری کوئی دوسرے بندہ ہمارا جب سروس کوئی کال کرتا ہے ان کے لیے ٹوکن کیسے جنریٹ کریں گے وہ کہاں پہ سیو ہوتا ہے اس کو ویلیڈیٹ کیسے کریں گے پھر رسپانس کیسے بھیجیں گے اس پر تو پوری ایک دو کلاسز ہماری ہوئی ہیں یہ جو آج کی کلاس ہے یہ ہے کہ ہم اگر کسی تھرڈ پارٹی سروس کو کال کریں گے اس کا کیا طریقہ ہے تو وہ یہ ہم ہاں فیس بک کی ہو گئی اب یہاں پہ ہم نے گٹ ہب کی کال کی ہے ٹھیک ہے تو اس کا یہ طریقہ ہے جی ٹھیک ہے تو یہاں پہ جو رسپانسز ہمارے پاس آ رہی ہیں لیٹ سے گٹ ہب کا جو رسپانس ہے وہ ہمیں جیسن میں چاہیے ٹھیک ہے تو رسپانسز پھر جو ایلیس ہم نے یہاں پہ دیا ہوا ہے اور جس فارمیٹ میں ہمیں ڈیٹا چاہیے وہ فنکشن کال کر لیں گے ٹھیک ہے یہ جو فارمیٹس ہیں وہ یہاں پہ انہوں نے ڈاکومنٹیشن میں دی ہوئی ہیں کہ کس کس فارمیٹ میں آپ یہ لے سکتے ہیں مثلا یہ
بॉڈی ہے مثلا جو تھرڈ پارٹی سروس ہم نے کال کی ہے، وہ باڈی میں رسپانس میں جو بھی بھیجیں گے وہ، اور باڈی فنکشن ہم کال کریں گے وہ ہمیں شو ہو جائے گا. یا اگر ہم جیسن میں ریسیو کرنا چاہتے ہیں تو یہ ٹھیک ہے. اسی طرح آبجیکٹ اس کا بنانا چاہتے ہیں، کلیکشن بنانا چاہتے ہیں، یا جو ایچ ٹی ٹی پی کال ہم نے بھیجی ہے اس کا اسٹیٹس کوڈ دیکھنا چاہتے ہیں، 200 ہے، 400 ہے، واٹ ایور ہے، یہ ہمیں دے گا. یا ہم یہ چیک کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری کال سکسیسفل ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، تو یہ مختلف فنکشن جو ہے نا انہوں نے دی ہوئے ہیں. یا فیل ہوئی ہے، یا کوئی کلائنٹ ایرر تھرو ہوا ہے، تو یہ سارا ہمیں یہ مختلف فنکشنز جو ہیں وہ ہمیں بتا دیا. جو رسپانس میں کوئی ہیڈر ہمیں موصول ہوا ہے تھرڈ پارٹی سروس سے، اس کو ہم گیٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی فنکشنز ہیں. ان طریقوں سے ہم جو ہے نا تھرڈ پارٹی سروسز کے جو رسپانسز ہیں وہ ہم گیٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کیس میں ہم نے صرف جیسن کا ڈیٹا اٹھایا ہے، تو یعنی جیسن فارمیٹ میں اس کا پھر اس طرح سے لیٹ سے یہ ہے ویدر اے پی آئی، اور یہ ہے موویز کی اے پی آئی، اور یہ ہم ویو کو بھیجیں گے تو آئی ہوپ کہ یہ ہمیں شو کرائے گا. ٹائپ اینٹ یہ مووی ٹائٹل، مووی کا ڈیٹا انہوں نے صحیح نہیں اٹھایا، آئی ڈونٹ نو وائی. اچھا، یہاں پہ رسپانسز موویز، اچھا جیسن میں آئی گیس کہ ہم ریزلٹس ہمیں چاہیے. تو ہاں یہ ڈیٹا تو آ رہا ہے، لیکن ہمیں یہ جو جیسن فارمیٹ میں ہمیں ڈیٹا ریسیو ہوا ہے اس سے ہمیں صرف رزلٹ چاہیے. تو وہ ہم اگر فرنٹ اینڈ کو بھیج دیں تو یہ ڈیٹا ہمارے پاس آ رہا ہے. یہ گٹ اپ کی ریپوزیٹریز ہیں، یہ ویدر انفارمیشن ہے، یہ پاپولر موویز ہیں، یہ سارا ڈیٹا تھرڈ پارٹی سروسز سے اب آ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ جو جتنی بھی ریکویسٹ ہم نے بھیجی ہیں یہ کنکرنٹلی ہم نے بھیجی ہیں. ٹھیک ہے. یعنی ایک ریکویسٹ جو ہے ہم، ہاں جی، ہاں جی، میں ایک سنگاپورین کمپنی کے ساتھ کام کر رہا تھا. تو سنگاپور میں جو بلاک چین کی اے پی آئی ہے سب سے مشہور وہ سنگاپورین گورنمنٹ کی ہے. اور جتنے بھی سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں، ہاں جی، لیکن اب گورنمنٹ کو جو ہے ان جیسے چیزوں پہ ریونیو جنریٹ کر لینی چاہیے نا. اور جتنے بھی سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں وہ آپ کی اے پی آئی یوز کریں گے تو سارا ریونیو آپ کے پاس آئے گا. مطلب یہ تو ایک کیس ہے نا، یعنی آپ کے ادارے میں تو یہ ہے کہ پبلکلی اوپن نہیں ہے، لیکن ایسی بھی ادارے ہیں کہ جو ڈیٹا اپنا پبلک بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. مثلا یہ نادرا کا ہے تو یہ تو بہت سارے شاپس جو ہیں اوپن ہوئی ہیں، وہ جب ویریفیکیشن کرتے ہیں آپ کی سی این آئی سی کی تو وہ تو نادرا کا سائٹ یوز کرتے ہیں نا. وہ اگر اے پی آئیز دیتے ہیں اور پر اے پی آئی چارج کریں تو ان کے پاس کس کی.
ہوں ہوں ہوں۔ ہاں کچھ ہوگا، پتہ نہیں، میرے علم میں تو نہیں ہے، لیکن اگر کوئی اس طرح کی یونیک، یعنی ہر انسان کی یہ جو فنگر ہیں پرنٹس وہ یونیک ہیں۔ ہاں ہاں جی، وہ بیچتے ہیں، وہ کو سرور پہ کوئی اس فارمیٹ میں سیو کرتے ہوں گے کہ وہ دوبارہ بھی کرتے ہیں۔ ہاں جی، اب دبئی کا جو ایئرپورٹ ہے، ہاں جی، یہ دبئی کے ایئرپورٹ میں اب آپ کو وہاں پہ کہیں بھی یعنی رکنا نہیں پڑتا، انہوں نے گیٹس بنائی ہوئی ہیں اور وہ آپ کی آئی کو اسکین کرتے ہیں، تو جب آپ وہاں سے گزرتے ہیں آپ کی آئی اسکین ہو جاتی ہے، آگے جب آپ جاتے ہیں ٹپے پہ جہاں پہ وہ مائگریشن والے ٹپا مارتے ہیں، تو وہاں پہ اسکرین میں آپ کی تصویر آ رہی ہوتی ہے پہلے سے، تو جب آپ جاتے ہیں بس صرف وہ ٹپا مار دیتے ہیں، اگر وہ آئی اسکین ٹھیک نہیں ہوا یا کوئی بندہ بلیک لسٹ ہوا مثلا یا جو بھی ہو، تو اسکرین پہ شو ہو رہا ہوتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے مسلم لیگ نون کا ہے ٹھیک ہے۔ ہاں جی، تو یہ اس طرح کا سارا سین ہے۔ بارکیفو میں یہ کہہ رہا تھا، مثلا یہ جب میں نے لی تھی کچھ مہینے پہلے، تو ایک سائز میں اس کی آپ نے وہ کرنی ہوتی ہے، بائی میٹرک کرنی ہوتی ہے، پھر ٹرانسفر کرنی ہوتی ہے، بہت سارا لمبا ایک چکر ہے، اسلام آباد 2 3 چکر آپ کو لگانے پڑتے ہیں، اور وہ کام جو ہے وہ آسانی کے ساتھ ان اے پی آئیز کے تھرو ہو سکتا ہے، تو وہ اگر یہ اے پی آئیز پبلک کر لیں اور پراپرلی اس کو بلڈ کریں تو آپ یعنی کسی کو بھی وہاں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہاں جی، جی جی ہوں، ہوں، ہاں جی، بالکل، ہوں،